وی دغه حالات راله د شرمه په مخ لاس راکاږي دغه حالات راله د شرمه په مخ لاس راکاږي ګینې خدای ګو محبت ته مې بلا زړه کېږي دغه شعر باندې خپل ګران قدردان رضا خان مومن صاحب ته خواست دی چې موږ سره خپل سوچ فکر شریک کړي. رضا خان مومن غزل نه مخکې یو غزل دوه درې بیتونه چې مونږ مدام د بل په غم باندې ویرونه کړي مونږ مدام د بل په غم باندې ویرونه کړي ازار وخلي یو خپل غم باندې ماتم نه کوو د محبت په عقیده باندې ښه کلک ولاړ یو مونږ په مولا ځکه تعویض نه کوو دم نه کوو کړه مې اوس خو دا ټک د پول نه پورې پرته کړه مې اوس خو دا ټک د پول نه پورې پرته رضا بیا خو د خپل ورن شوي کنډر غم نه کوو. د مشرانو نه په بخښنې سره یو دوه ټوپیزې ویمه چې سوچ د هر یو سوال جواب رانه کي یا د ړنګ شوي کور حساب رانه کي بل د ټوپک په زیر کتاب رانه کي د خپلې برخې چې نصاب رانه کي زه به تر هغې ازادي ونه لمانځمه. یو ټوپیزه پښتونه خپل کور کې بې کوري د ته روان د چا په لوري نه په تهمت نه په پیغوري خویندې یې کړئ درته سرتوري ګلخانه تا کې به غیرت کله راځي. غزل مطلب چې دلته د امن په غوښتو پابندي ولګېده دلته د امن په غوښتو پابندي ولګېده د خلکو ژبو په خولو پابندي ولګېده د عیاشیو پاډو پابندي نه لګوي د خدای د نوم په اخیستو پابندي ولګېده. رفسنګر صاحب شعر ده چې نه به په دې خاوره یتیم وي نه به بوره کونډه نه به په دې خاوره یتیم وي نه به بوره کنډه خو که دې ښار کې په مرمو پابندي ولګېده. تور ته یې تور سپین ته یې سپین ویل په دغه سبب ځکه دې ښار کې پاینو پابندي ولګېده. مننه. تور ته یې تور سپین ته یې سپین ویل په دغه سبب ځکه دې ښار کې پاینو پابندي ولګېده. دلته د امن د سندرې سړی پاتې نه و ځکه د امن په نغمو پابندي ولګېده. دلته د امن د سندرې سړی پاتې نه و ځکه د امن په نغمو پابندي ولګېده. رضا پښتون به د خپل ورک تاریخ نه څه خبر شي رضا پښتون به د خپل ورک تاریخ نه څه خبر شي چې خر ښوونځي کې په پښتو پابندي ولګېده. رضا پښتون به د خپل ورک تاریخ نه څه خبر شي چې خر ښوونځي کې په پښتو پابندي ولګېده. دا زموږ بل ملګری رضا خان مومن صاحب چې تاسو ته خوندور کلامونه واورېدل د دوی د دغه سوچ هم یو جهان مننه چې موته په سرو وینو د دې ښاره وباسي چې موته په سرو وینو د دې ښاره وباسي په دغې نه پوهېږم چې دا ښار د رقیب څه دی جلبه له خوله دې بنده که په دې کې به دې خیر وي جلبه له خوله دې بنده که په دې کې به دې خیر وي چې خپله خوله دې وخوري نو ګزار د رقیب څه دی. عابد فخر افغان صاحب ته خواست دی چې موږ سره خپل سوچ فکر شریک کړي. عابد فخر افغان صاحب په حال د خپله شک دی ناخبره فریزاد په حال د خپله شک دی ناخبره فریزاد خالي لاس بیا ملنګ شړي له دره فریزاد او وی ښکلای د ګلاب کلبوی د مشکو شرمنده ښکلای د ګلاب کلبوی د مشکو شرمنده قدا ورله چینار او له نختره فریزاد او وی تر هغې د نه لمانځمه ما کړې د واده تر هغې د نه لمانځمه ما کړې د واده تر کومې چې را نه ولي اختره فریزاد او وی تخلیق ته یې حیران یم کړی حد دی پرې ښکلا تخلیق ته یې حیران یم کړی حد دی پرې ښکلا حسین دی بس له شمس او له قمره فریزاد او بخښنه غواړم وی زه داسې کیف کې یم چې یک تنها تېروم شپه زه یې داسې کیف کې یم چې یک تنها تېروم شپه ښکلو مه تخیل کې تر سحره فریزاد. مننه. وی تر دې چې د بدن نه به مې هم شي روح جدا تر دې چې د بدن نه به مې هم شي روح جدا خو نه وځي بیا هم مې له ځیګره فریزاد او وی په دار دې شم سنګسار دې شمه زه فخر افغان په دار دې شم سنګسار دې شمه زه فخر افغان
بس ګرځي د دې چم کې بې خدره پریزاد. نظم دی وایي د تاریخ پاڼه پرانیزم ترېنه لږ څه ویل غواړم. دا قیصه پخوانۍ نه ده، دې صدۍ کې داسې شوي چې څه میندې شولې بورې، څه بچیان مو یتیمان شول. دې تصویر ته چې زه ګورم ډېر کورونه پکې وران دي، جوماتونه دي لوېدلي، څه تور سرې په ژړا دي، ځوانان وینو کې لت پت دي، د لاشونو ډېرې ښکاري. دا د دې جرم سزا وه چې ګلشن باندې میینو. دا د دې جرم سزا وه چې ګلشن باندې میینو. د دوی لوړې حوصلې وي، خپل هدف ته دوی روانو. بس له ډېرو قربانو نه لنډه ده چې دوی کامیاب شول. پس له ډېرو قربانو نه لنډه ده چې دوی کامیاب شول. دومره وینه یې کړه تویه چې دا ځمکه یې سیراب کړه. دا د دې وینې برکت و، پرې بنجر ځمکه زرخې شوه. بیا ګلان یې رازرغون کړه، دوی ښکلې مالیاري کړه چې چمن داسې راشین شو. ترېنه واړه مرګي یوړل، خو مرام یې پوره نه شو، لا تر اوسه دی نیمګړی. دوی قسمت کې داسې نه وه، لا چمن خو آباد نه و، ورسره ژوند وفا نه کړه. ترېنه واړه مرګي یوړل. دا چمن چې راسمسور شو هر طرف ته یې ګلانو. دا یو ښکلې نظاره وه، په هر لوري خوشبویانې. دا چمن شو موږ ته پاتې خو موږ سپک غوندې ګاڼلو. څه لوګري مو مالیان کړه، هم سیاد پکې آزادو، چې ګلشن باندې مینو. بلبل ته ژوندون ګران شو، څه په دې کې مرګي یوړل، څه په دې کې بندیوان شول. خو زاغان پکې آزادو، هیچا دا پوښتنه نه کړه. دا غیارو ته خوښ نه و، هم غدارو ته خوښ نه و، بل د دې چې محافظ و اخو تل د ګلو لو کړو. دا مقوه مخالف ته ښه پیدا کړه، ترې اوچته بس د 100 پیسو عوض و. امالي هم داسې وکړه چې سمسور ګلان یې لو کړو، چې پرې ښکلی به جهان و اچمن نن بیابان دی. بس دا ټول زمونږ قصور دی چې لوګري مو مالیان کړه. زه په دې باندې ژړېږم چې دا ولې داسې وشو. په کم مخ به موږ ودرېږو په محشر کې ذوالجلال ته. موږ هېڅ پروا ونه کړه د شهید د پاکې وینې، موږ هېڅ قدر ونه کړو بیا د کونډو د آهونو. موږ هېڅ کله شریک نه شو خوار یتیم څه په غمونو. ځکه زه فخر افغان ویم، دا ابس خبرې نه دي، دا رښتونی حقیقت دی. خو که څوک په دې پوهېږي، دا چمن چې ورته وایم دا مثال د داسې خاورې، مسلمان به پرې ډاډه و، ټول جهان پرې نازېدلو. اوس پرې پوه شوم زه دا چې دا قصه د پاکستان ده. مننه.